فولك ياسي شركات استا شركات ميار من جميع فشي نمون دگیش ده غزنی است. فاتا خو واسه شمارم نیست دیگه جور میکنه بر ما راون میکنه. طولم نکنیم تا ولنا. فاتا یاره یک سال پنج جور بمی بروشیم. ازی چیزا زیتار مردم باشیم مزیتار. مردم که سودا کنه بخشی روزی. ایبرد فروختن سیم سی چهل دانه. دانه یک سال چهل سات شار بیس سی. این مردم پشت زبان بسیار زیاد میگیره. برای این میبرند که دنیا کسش میفروشه برای خانه خود برای این برای چیزی ارزان است رنگش هم رنگ مگر مزه نداره اقتصادی مثلا د خپل خو اقتصادونه ضعیف دي وچ میو مثلا بادام پسته او دغه شی نسته خطر طبعا دغه سپا په لاخ لري دا باید په سم ځای کې وساتل شي سوري کې وساتل شي کچې ته دغه لمر ته ماته پراته وي او خوشبو روزو باندې دلته د لمر تر وړانګو لاندې وي طبعا چې د ماشومانو پر روغتیا باندې منفي اغیز اچولی شي دا خو سلسله کې خرابې دي او دا ډېر نه خوري مونږ باندې بیا زیات خوري دل مرا خپل سلو کې دا خرابې کا خرابې دي یا نو څه پیدا کړي هغه خپل خاصیت له سره ورکی وی کار وړای دی کار چې دا داسې وګوره او خاطه نه درته معلومې دي دا خپل چې او چې لا به ار څه خپل مار کې د دوه پات مخنیوي وشي دا به صحیح ځای دی کې خپل شي صحیح خلک دا وایي دا مواد چې په پړو په نامو باندې مس بازار ټول نیولای دا ولبلې خو عوام ډیر ګرمه ده نو توانی خودی مزریتونه ډیر لري په دې خاطر سی اول خودی دوغه موادو په ترکیب کې دا صحیح ترکیب نه لري چار ځابې کړی نه دي سی کوم مواد کې ګډ دي ټول هغه مواد چې ماشومان خوخی په دې کې هغه مواد کارول کی چې هغه ډیر خواږه دي سکرین په نوم زیاتره په دشریه خا ایسکریمونو کې کاری سکرین ډیر خواږه ماده ده خو موزیره په دې د سی کارسینوجینیک یا سرطان راوړون مستراوړون کې ماده ده نو اگر چې په دغه کې به یې باندې خو په دغه کې نور دغه مشابه خواږه مواد ګډای سي مزریت زیات غذایی ارزښت خو په هیڅ حساب نه لري او بل خبره دا ده چې دا خص ساتل کیږي نه لمرونو ته پراته دي ډیر وخت لپاره پلاستیکونو کې په غیر محفوظو ځایونو کې په غیر صحیح ځایو کې د سړک په غاړه باندې پلاستیکونو کې پراته دي وخت هم پیوتلی ده هغه هم ارزښت کموي اول له مخکې په جوړېدلو په وخت کې کوم خاص غذایي ارزښت نه لري صحیح ښه کیفیت نه لري نو ماشومانو لپاره په مجموع کې دغه شیان مضر دي موږ ټولو اورېدونکو لیدلو ته دا توصیه کوو چې تر څو له غیر صحیح ناوړه شیانو څخه ماشومان وژغوري هغه مصرف چې په دې باندې کوي ښه دا ده چې داسې په باارزشه غذایي موادو باندې مصرف کړي چې ښه غذایي ارزښت ولري او بل په دې اړوند باید ووایو چې اوس دغه موسم له وی خوا ګرم ده غیر صحي اوبو غیر صحي غذایي مواد پریمانه دي ماشومانو ته زیاتره په دغه وخت کې تسمم یا فوډ پایزنینګ دی فوډ پایزنینګ زیاتره عوامل دغه شیان دي د غیر صحي شیان چې ساتل سوي هم نه دي هوا هم ګرمه ده نو د رنګارنګ ناروغیو د برسره کېدو باعث کېږي خصوصا په دغه اوړي موسم کې چې د اسهالاتو موسم ده او د اسهالاتو اسباب زیاتره ناپاک خواړه ناپاک اوبو غیر صحي شیان دي نو دغه پاپړو دغه مشابه نور شیان د ټول دی فوډ پایزنینګ یا د غذایي تسمم باعث هم کېږي چې بالاخره ماشومانو ته د دوامداره اسهالاتو د سوی جذب او بالاخره که ډېر وخت دوام وکړي د خوارځواکۍ باعث کېږي پژواک خبری آژانس د پیښو رښتینې هنداره